قسمه قتل لا جایز دی. یو چې کله یو سړی قتل وکړي قصدن عمدن قتل عمد نو د دغه قتل په بدله کې به دغه قاتل قصاص کولی شي دا به چې کوم دی قتلولی شي دا قتل جایز دی. دویم چې کله یو سړی بدکاری وکړي زنا وکړي شادي شده وي کو سړی وي او کو ښځه وي دواړه شادي شده وي یا پکې یو شادي شده وي نو چې کوم شادي شده دی او د باندې ګواهان پیش شو عدالت ته ګواهانو څلورو ګواهي ورکړه او څنګه چې د ګواهۍ طریقه د اک شان د ګواهي ورکړه داسې نه چې موږ دواړه ولیدو دغلته کمره کې غلی غلی کېدو داسې نه کالمیل فی المکحلة دی به داسې ګواهي ورکړي لکه ما دي داسې لیدلي دي لکه د رانجو سلایې په راجدار کې د رانجو سلایې د رانجو په بوتل کې داسې ګواهي به ورکړي داسې به نه وي چې دوی دغلته دواړه ولاړو نو دا څلور کسه چې ګواهي ورکړي نو بیا به قاضي په دې باندې حکم کوي د رجم کو شادي شده وي کو دواړه شادي شده وي کو یو پکې شادي شده وي نو په دغه شادي شده باندې به حکم د رجم کیږي او چې کوم غیر شادي شده وي وادي نه کړي هغه لپاره بیا کوړي دي نو دغه قتل چې کوم دی جایز قتل دی. شادي شده دی بدکاری کړي دا ګواهان په ثابت شوي دي ګواهانو صحیح ګواهي ورکړي دا نو د قتل چې کوم دی جایز دی. خدا هم حکومت وخت کې هم خلک پنه کوي بیا خو د فتنه او فساد جوړي حکومت په دا کار دوه قسمه شو. دریم یو سړی دی او هغه اسلام پرې خودو مرتد شو مرتد دپاره 3 ورځې چې سړی دی د ده لپاره 3 ورځې مهلت دی 3 ورځې به ده ته مهلت ورکړي شي دله به علما راوستلی شي کو د شکوک او شبهات وي هغه به ورله وباسي او کو 3 ورځو پورې دی واپس اسلام ته رانغی بیا د قتل جایز دی بیا به حکومت وخت قتلي دا 3 قسمه قتل چې کوم دی جایز دی.